أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. ای مؤمنان د ځان فکر وکړئ. د بل چا بیلاریتوب تاسو ته زیان نشي رسولای که تاسو په خپل پر سم لار یاست. د الله لوري تاسو ټول ورګرځیدل دي. بیا به هغه تاسو ته دروخی چې تاسو څه کول. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. ای مؤمنانو، کله چې له تاسو نه د کوم چا د مرګ وخت راشي او هغه وصیت کوي نو د هغه لپاره د شاهدۍ نصاب دا دی چې له تاسو نه د دوه عادلان شاهدان ونیول شي. یا که تاسو د پردیسۍ په حالت کې یاست او هلته د مرګ مصیبت مخې ته راشي نو له غیر مسلمانانو څخه د دوه شاهدان ونیول شي. بیا که څه شک پیدا شي نو له لمانځه نه وروسته د دواړه شاهدان په جماعت کې ستانه کړی شي او هغوی د په خدای قسم وکړي ودی وایي چې موږ د څه شخصي ګټې په بدل کې د شاهدۍ پلورونکي نه یو او که څوک زموږ څخه خپلوانه هم وي موږ د هغه مراعات کوونکي نه یو او نه موږ د خدای لپاره شاهدي پټونکي یو. که موږ داسې وکړل نو په ګناهکارانو کې دې وشمېرل شو. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. خو که ښکاره شي چې دغه دواړو خپل ځان په ګناه کې اخته کړی دی نو بیا د هغو په ځای دي دوه نور داسې کسان چې د هغوی په پرتله د شاهدۍ ویلو زیات اهلیت لري له هغو خلکو څخه دې راپاڅېږي چې د هغو حق خوړل شوی وي او هغوی د په خدای قسم وخوري ودی وایي چې زمونږ شاهدي د هغو د شاهدۍ په پرتله زیاته په حق ده او موږ په خپل شاهدۍ کې څه زیاته نه دی کړی. که موږ داسې وکړو نو له ظالمانو څخه دې وشمېرل شو. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. په دې ترتیب زیاته هیله کېدای شي چې خلک به بیخي رښتیا شاهدي ووهي یا بل لکتر لګا لدې خبرې ویریږي چې د هغو قسمونو ورسته نه چیرته په دوهمو قسمونو تردید شي. له الله نه ویریږي او د هغه حکم واوري. الله نافرمانی کوونکي له خپل لارښودنې څخه بې برخې کوي. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. په هغه ورځ چې الله ټول پیغمبران را ټول کړي پوښتنه وکړي چې تاسو ته څه ځواب درکړ شو نو هغوی به عرض وکړي چې موږ هیڅ نه پوهیږو همدا ته په ټولو پټو حقایقو پوهیږي. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم
الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. بل هغه وخت در پزړه کړه چې کله الله فرمایي چې اې د مریم زوی عیسی زما هغه نعمت در یاد کړ چې ما پر تا او ستا په مور پیرزو کړیو ما په سپېڅلي روح سره ستا مرسته وکړه تا په زنګو کې هم د خلکو سره خبرې کولې او په آخر عمر ته په رسېدو هم ما تا ته د کتاب حکمت تورات او انجیل ښوونه وکړه تا زما په حکم له خټې څخه د مرغۍ جوسه جوړوله او په هغې کې د پوکی کاو او هغه زما په امر مرغۍ جوړېده تا مورزادي ړانده او پیس ناروغان زما په امر رغول تا مړي زما په امر راویستل یعنی د مرګ له حالت څخه د ژوند حالت ته راویستل بیا چې کله ته بني اسرائیلو ته له څرګندو نښانو سره ورغلې او څوک چې له هغو څخه د حق منکرانو هغوی وویل چې دا نښانې له کوډګرۍ نه پرته نور څه نه دي نو همدا ما ته له هغو څخه وژغورلې. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. او کله چې ما حواریانو ته اشاره وکړه چې په ما باندې او زما پر پیغمبر ایمان راوړي نو هغوی وویل چې مونږ ایمان راوړ او شاهدان اوسئ چې مونږ مسلمانان. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. د حواریانو په لړ کې دا پیښه هم په یاد لره چې کله حواریان وویل ای عیسی ابن مریم آیا ستا رب پر مونږ باندې له اسمانو د خوړو یو دسترخوان را کوزولی شي نو عیسی علیه السلام وویل له الله نه ویریږئ که مؤمنان یاست. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. هغوی وویل مونږ صرف دومره غواړو چې له دې دسترخوان نه خواړه وخورو او زمونږ زړه ډاډه وي او مونږ ته څرګنده شي چې تا چې مونږ ته څه ویلي دي هغه رښتیا دي او مونږ ورباندې شاهدان اوسو. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. له وروسته عیسی ابن مریم دعا وکړه خدایا زمونږ ربه پر مونږ باندې له اسمانه یو دسترخوان را کوز کړه چې زمونږ لپاره زمونږ د اوسنیو او راتلونکو نسلونو لپاره د خوښۍ موسم وګرځي او ستا له لورې یوه نښانه وي او مونږ ته روزي راکړه او ته ډېر ښه روزي رسان یې. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. الله جواب ورکړ زه پر تاسو باندې د هغه را کوزونکی یم خو وروسته له هغه چې له تاسو نه څوک کافر شي هغه ته به زه داسې سزا ورکړم چې په نړۍ کې مې هیچ چاته نه وي ورکړې. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.